أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فدي آيات کې الله تعالی د تدبیر منزل بل حکم ذکر کوي چې په کور کې به سرپرستی د نارینه وي، او دې لپاره الله تعالی دوه وجې ذکر کوي. یو وجه دا ده چې الله تعالی په سړي کې هغه صلاحیتونه استعدادونه پیدا کړي دي چې په زنانو کې نه دي پیدا کړي، او بله وجه دا ده چې سړي هغه څوک دي چې هغه په کور کې مصرف او خرچه کوي. د کور مصارف او خرچه دا د سړیو مسؤلیت دی، نو ځکه حاکمان به دوی. الرجال قوامون علی النساء، الرجال نارینا، قوامون سرپرستان دي او حاکمان دي علی النساء په زنانو باندې، یعنې د کور د چارو مسؤلیتونه به د نارینهو په لاس کې، سرپرستی به د نارینهو په لاس کې. بما فضل الله بعضهم على بعض، بما فضل الله د دې وجه نه چې غوروالی ورکړی دی الله تعالی بعضهم بعضې د دوی ته علی بعض په بعضو نورو باندې، نارینهو ته الله تعالی په زنانهو باندې غوروالی ورکړی دی. بعضې داسې صفات الله تعالی په نارینه کې پیدا کړي دي چې هغه په زنانهو کې نشته، د عقل په لحاظ باندې، د علم په لحاظ باندې، د تدبیر په لحاظ باندې. د دې وجې نه عامه مسؤلیت و ولایت د الله تعالی نارینهو ته ورکړی دی. ورسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لن یفلح قوم ولوا امرهم امرأة، هغه خلک هیڅکله نه کامیابیږي چې هغوی د خپلو چارو مسؤلیت ښځې ته وسپاري. وبما انفقوا من اموالهم، او د دې وجې نه انفقوا من اموالهم چې خرج کوي دا نارینه، من اموالهم د مالونو خپلونه، نارینه په زنانو باندې مصرف کوي، د کور خرچه د نارینه په غاړه ده. نو دې وجې نه د کور سرپرستی او قوامت به هم د نارینه پورې خاصي. فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ الله. اوس الله تعالی د زنانو تقسیم کوي چې زنانه دوه قسمه دي، یو نیکانې زنانه دي او بل نافرمانه زنانه. فالصالحات نو هغه صالحې او نیکانې زنانه، قانتات دا هغه دي چې تابعداري دي د الله تعالی او د خپلو خاوندانو دپاره تابعداري دي، د الله حق مدا کوي، د خپل خاوند حق مدا کوي. حافظات للغیب، حفاظت کوونکي دي للغیب، یعنی په نشتون د خاوند کې، په غیاب د خاوند کې د خپل ځان حفاظت کوي او د خاوند د مال حفاظت کوي. د ځان حفاظت کوي د فحشا نه، د نورو خلکو سره د تعلقاتو د ساتلو نه، او دارنګه د خپل خاوند د مال حفاظت کوي، بې ځای بې ځای نه استعمالوي. بما حفظ الله، د دې وجې نه چې حفاظت کړی دی الله تعالی د دوی. واللاتی تخافون نشوزهن، نو دلته الله د نیکانو زنانو صفات ذکر کړه. اوس الله تعالی دویم قسم زنانه ذکر کوي چې هغه نافرمانه زنانه دي، سرکشه دي. واللاتی تخافون، او هغه زنانه چې یریږي تاسو، نشوزهن د نافرمانی د هغوی نه، د هغو د نافرمانی او د سرکشۍ نه یریږئ چې هغه متکبره دي او د خپل خاوند نافرمانی کوي. فعظوهن واهجروهن فی المضاجع، اوس الله تعالی دلته د هغو د اصلاح طریقې ذکر کوي. په اول آیت کې الله تعالی 3 طریقې ذکر کوي، که دا بیا کامیاب نه شولې، بیا بل آیت کې الله تعالی 4مه طریقه ذکر کوي. د دې صورت په آخري آیتونو کې الله تعالی 5مه طریقه بیا ذکر کړې چې هغه د طلاق طریقه ده. دلته الله تعالی 3 طریقې ذکر کوي. اول ورته وعظ وکړئ، فعظوهن، نو تاسې وعظ وکړئ دوی ته، الله تعالی نه ویروئ، نصیحت ورته وکړئ چې د خاوند په تا باندې حق دی، او که ته د خاوند تابعداري وکړې نو الله به درنه خوشحاله شي، او که د خاوند نافرماني دې وکړه الله درنه خفه کېږي. واهجروهن فی المضاجع، واهجروهن، او تاسې پرېږدئ هغوی فی المضاجع د ملاستې په ځایونو کې. اول وعظ وکړه، که په وعظ باندې اصلاح شولې خو ډېره ښه ده، که په وعظ باندې اصلاح نه شولې واهجروهن فی المضاجع، بیا تاسې پرېږدئ دوی لره فی المضاجع د ملاستې په ځایونو کې. عبدالله بن عباس وایي چې بیا جما ورسره مه کوه،
یو ځای ورسره په یو بستره باندې مڅمله. واضربوهن که په دې باندې اصلاح نه شولې واضربوهن بیا تاسې ووهئ هغه. لیکن حدیث کې راغلي چې ضربا غیر مبرح، داسې وهل چې هغه زخمي کوونکي نه وي، هډوکی نه ماتوي. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. فإن أطعنكم نو که دې زنانو ستاسو اطاعت وکړه، ستاسې خبره یې ومنله، فلا تبغوا عليهن سبيلا نو تاسو مه لټوئ علیهن د دوی په مقابل کې سبیلا بله کومه لاره مه لټوئ، تاسو به هغو ته اذیت و تکلیف مه ورکوئ، دارنګه طلاق بیا مه ورکوئ. ان الله کان علیا کبیرا، یقینا الله تعالی دی علیا اوچت، الله ستاسو نه ډېر اوچت دی، کبیرا الله تعالی ډېر لوی دی. بیا که ته په دې باندې ظلم کوې او دا مظلوم واقع کېږي، بیا الله تعالی د مظلوم په طرف کې درېږي، نو بیا الله ستا نه ډېر زورور دی، الله تعالی اوچت دی، الله تعالی لوی دی. بیا به الله تعالی د هغې دفاع کوي او ستا نه به الله تعالی د هغې بدل اخلي، نو بیا د الله نه ویرېږه، بیا زیاتی ورباندې مه کوه. وإن خفتم شقاق بینهما فابعثوا حکما من اهله. اوس که دغه درې لارې استعمال شولې او بیا هم د زنانه اصلاح نه شوله، اوس الله تعالی څلورمه طریقه ذکر کوي. وإن خفتم شقاق بینهما، او که تاسو ویرېدلی یا شقاق بینهما د اختلاف نه په مابین د ښځې او د خاوند کې، چې دوی په منځ کې اختلاف دی، مشکلات دي. فابعثوا حکما من اهله، نو مقرر کړئ تاسې یو حکم، یو فیصله کوونکی من اهله د اهل د سړي نه، وحکما من اهلها ان د خپلوانو د سړي نه، وحکما من اهلها او یو حکم او فیصله کوونکی د اهل او د خپلوانو د ښځې نه. دا من اهله او من اهلها یې ځکه ویلې چې هغوی ته د دوی حالات ښه معلومي، نو هغوی د دوی د دې قضیې باره کې فکر وکړي او داسې کار دی وکړي چې هغې کې مصلحت وي. هغو ته بیا دا اختیار دی چې دوی منځ کې جوړجاړی راولي او که سره جدا کوي، جدا کولی هم شي. ان یریدا اصلاحا، که اراده لري دغه دواړه حکمه اصلاحا د اصلاح کولو په مابین د دوی کې، یوفق الله بینهما نو موافقت به راولي الله تعالی په مابین د دوی کې. دې نه معلومیږي چې کله د حکمانو نیت د الله تعالی رضا وي، نو الله تعالی د هغو په دې سعي کې برکت شي، الله تعالی موافقت راولي. ان الله کان علیما خبیرا، یقینا الله تعالی دی علیما عالم په هر څه باندې، خبیرا الله خبردار دی ستاسې د هر څه په باطن باندې الله خبر دی. بیا وروسته په دې صورت کې الله تعالی پنځمه خبره ذکر کړې ده، که په دې باندې هم د هغو ترمنځ جوړجاړی رانغی، بیا الله فرمایي وإن يتفرقا یغني الله کلا من سعته، او که دوی دواړه سره جدا شو، یعنې اخره لاره بیا د طلاق ده، بیا آخري حل طلاق دی، نو الله فرمایي که دوی سره جدا شول یغني الله کلا من سعته، نو مستغني به وګرځوي الله تعالی هر یو د دوی نه من سعته د خپل فراخۍ نه. د خاوند ته به الله تعالی بله ښځه پیدا کړي او د ښځې ته به الله تعالی بل خاوند پیدا کړي. واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا. اوس په دې آیت کې الله تعالی د حقوق الله او د حقوق العباد د ادا کولو امر کوي. د الله تعالی حق دا دی چې تاسې یوازې د الله بندګي وکړئ او د الله سره په بندګۍ کې بل څوک مه شریکوئ. واعبدوا الله او تاسو عبادت وکړئ د الله تعالی، ولا تشركوا او تاسو مه شریکوئ به د الله تعالی سره شیئا هیڅ یو شی، که هغه انسان دی، که هغه ملک دی، که هغه ونه ده، که هغه بت دی، که هغه لمر دی، که سپوږمۍ ده، او که هر یو شی دی الله سره مه شریکوئ. وبالوالدین احسانا او احسان وکړئ د مور پلار سره، احسانا په احسان کولو سره، د مور پلار سره په ژوند کې احسان وکړئ، پس د مرګ هم احسان وکړئ، په ژوند کې خدمت وکړئ، د هغو اطاعت وکړئ، په داسې خبره کې چې د الله نافرماني نه وي، خرچه ورباندې وکړئ او د هغو مقابل کې د نرمۍ نه کار واخلئ، تواضع عاجزي د هغو مقابل کې وکړئ، او داسې خبره مور ته کوئ چې هغه د مور و پلار د ازوردګۍ سبب جوړیږي. پس د مرګ دعاګانې ورته وکړئ، وصیت نافذ کړئ، د هغو د خپلوانو سره، د هغو د دوستانو سره پالنه وکړئ. وبذي القربى او احسان وکړئ د خپلوانو سره، د عام خپلوانو سره احسان وکړئ. والیتامى او د یتیمانو سره،
والمساکین او د مسکینانو سره، والجار ذي القربى او د هغه همسایه سره احسان وکړه، ذي القربى چې هغه د قرابت او د خپلولۍ والا دی، یا دا معنی چې هغه په ګاونډیتوب کې تا ته نږدې دی، یا دا چې هغه ستا خپلوان دی. والجار الجنوب او هغه همسایه او د هغه همسایه سره احسان وکړه چې هغه لرې دی، یا په خپلولۍ کې لرې دی، یا په ګاونډیتوب کې ستانه لرې دی. والصاحب بالجنب او احسان وکړي د هغه ملګري سره، بالجنب چې ستاسې په خوا کې دی، ستاسې د اړخ او د خوا ملګری، چې دی نه مراد یا ښځه ده یا د سفر ملګری دی. یو څوک تا سره په سفر کې ملګری دی، یو څوک تا سره په دفتر کې ملګری دی، ستا خوا ته همیشه کینی، د هغه سره احسان وکړه، خدمت یې وکړه، ښه بستره هغه ته ورکوه، ښه بالښت هغه ته ورکوه، ښه خوراک هغه ته ورکوه. وابن السبیل او د مسافر سره احسان وکړه، میلمه درته راغی، خدمت یې وکړه، خوراک ورته ورکړه، خرچه ورته ورکړه چې خرچه ورسره نه وي. وما ملکت ایمانکم او د هغه چا سره احسان وکړه، ملکت ایمانکم چې مالکان دي ښي لاسونه ستاسو د هغو مالکان دي، وینځې او غلامان او زمونږ په زمانې کې مزدوران، هر هغه څوک چې هغه ستا ما تحت د هغو سره احسان وکړه. ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا، یقینا الله تعالی نه خوښوي من هغه څوک کان مختالا چې هغه تکبر کوونکی دی، په خپل خیال کې ورته ځان لوی ښکاره کېږي، فخورا او فخر کوونکی دی په نورو خلکو باندې، د نورو خلکو نه ځان پورته ګڼي او د خپل ځان ستاینه کوي، د ځان صفتونه کوي. داسې انسان د الله تعالی نه خوښېږي. مخکې آیت کې الله تعالی د دې خبرې امر وکړ چې تاسې د الله د بندګانو سره احسان کوئ. اوس الله تعالی د هغو انسانانو مذمت ذکر کوي چې هغه نه یوازې دا چې د الله د مخلوقاتو سره احسان خو نه کوي، بلکې بخل کوي او نورو کسانو ته هم د بخل امر کوي، چې دا صفت په یهودو کې هم او په منافقانو کې هم و. الذین یبخلون، هغه کسانان چې بخل کوي، زکات نه ورکوي او کوم نفقات چې په ده باندې واجب دي هغه نه ادا کوي. ویأمرون الناس بالبخل، نه یوازې دا چې خپله بخل کوي، ویأمرون الناس او امر کوي نور خلکو ته بالبخل، په بخل کولو سره. ویکتمون ما آتاهم الله، ویکتمون او پټوي د خلکو نه، ما آتاهم الله هغه څه چې ورکړي دي دوی ته الله تعالی، من فضله د خپل فضل نه، کوم مال چې ورته الله ورکړی دی، کوم نعمتونه چې ورته الله ورکړي دي، نو هغه نعمتونه د خلکو نه پټوي. که د هغه نه څوک پوښتنه وکړي چې ستا حالت څنګه دی، و هېڅ هم نشته دي، حال دا چې الله تعالی به ورته هر څه ورکړي. د الله تعالی هغه بندګان خوښېږي چې هغه د الله شکرګزاره بندګان دي. که الله ورته ډېر کم شی هم ورکړي، هغه دا خبره کوي چې الحمدلله الله هر څه راکړي دي. واعتدنا للکافرین عذابا مهینا، او تیار کړی دی موږ للکافرین کافرانو دپاره عذابا مهینا عذاب سپکوونکی. والذین ينفقون اموالهم رئاء الناس، وصله دا خبره ذکر کوي، مخکې آیت کې دا خبره ذکر شوله چې هغه بخل کوي، چې په کوم ځای کې انفاق پکار دی هلته انفاق نه کوي، د الله د رضا دپاره انفاق نه کوي، لیکن کوم ځای کې چې د شهرت او د نوم خبره وي بیا هلته ډېر زیات انفاق کوي، چې دا د منافقانو صفت دی. والذین ينفقون اموالهم، او هغه کسانان چې خرج کوي مالونه خپل، رئاء الناس دپاره د ځان ښودنې خلکو ته، د شهرت دپاره، د نوم دپاره، دې دپاره چې خلک یې صفت وکړي چې فلانی خو ډېر سخي انسان دی. ولا یؤمنون بالله ولا بالیوم الاخر، او ایمان نه لري په الله تعالی باندې او نه په ورځ د آخرت باندې. دې نه معلومیږي چې ریاکاران انسانان همیشه دپاره د هغو په الله باندې په ورځ د آخرت باندې ایمان نه وي. قرآن کریم هغه اوچته مرتبه ذکر کوي، دا خو د کافرانو صفت دی. مؤمنانو کې چې هم څوک ریا کوي، نو دا معنی چې په الله تعالی باندې په ورځ د آخرت باندې ایمان کمزوری دی. هر څومره چې د انسان په الله تعالی باندې په ورځ د آخرت باندې ایمان مضبوطي، نو په هغه اندازې باندې اخلاص پکې زیات دي. څومره چې د انسان په الله باندې په ورځ د آخرت باندې ایمان کمزوری کېږي، نو په انسان کې اخلاص کمیږي او تظاهر او ریا پکې زیاتېږي. ومن یکن الشیطان له قرینا، ومن یکن او هغه څوک چې الشیطان له قرینا د ده دپاره ملګری،
فساء قرینا نو ډیر بد دی دا شیطان قرینا ملګری شیطان ډیر بد ملګری دی ځکه همیشه انسان ته د ګناه امر کوي ځکه همیشه دپاره انسان ته په داسې څه باندې امر کوي چې هغه د انسان د دنیا او د آخرت د خسارې او تاوان سبب جوړیږي وماذا علیهم او څه نقصان به په دوی خلکو باندې دا کوم کسانان چې نوم دپاره د شهرت او د ریا دپاره انفاق کوي د الله دپاره نه کوي الله فرمایي څه مشکل به که تاسې د الله دپاره انفاق کولی او په دې خاطر هم کولی چې الله خوشحاله شي او د ورځ د آخرت دپاره ځان ته توښه پیدا کړي نو په دې کې به ستاسې څه نقصان و وماذا علیهم او څه نقصان به په دې خلکو باندې لو آمنوا بالله که چېرته ایمان راوړی وی دوی په الله تعالی باندې والیوم الآخر او په ورځ د آخرت باندې وانفقوا مما رزقهم الله او انفاق کړی وی دوی مما رزقهم الله د هغو نعمتونو نه رزقهم الله چې ورکړي دي دوی ته الله تعالی نو په دې کې به ستاسې څه نقصان و وکان الله بهم علیما که ته دا خبره کوې چې بیا خو زما نوم نه کېده الله فرمایي چې وکان الله بهم علیما او دی الله تعالی په دوی باندې عالم الله خو ستا د انفاق نه خبر دی که ته د الله دپاره انفاق وکړي نو الله خو ستا په عمل باندې خبر دی الله به خامخا ستا د عمل بدله درکوي بلکې الله تعالی به په دنیا کې هم ستا محبت د خلکو په زړونو کې اچوي لکه حدیث کې دا خبره ذکر شوې ده ان الله لا یظلم مثقال ذره یقینا الله تعالی ظلم نه کوي مثقال ذره په اندازې د ذرې باندې که ته د ذرې په اندازې باندې یو عمل د الله دپاره وکړي یو صدقه د الله دپاره ورکړي نو د الله په نسبت باندې هغه نه ضایع کېږي الله یې نه ضایع کوي ان الله لا یظلم مثقال ذره یقینا الله تعالی ظلم نه کوي په اندازې د ذرې باندې وان تکو حسنه او که چېرته وي دغه د ذرې په اندازې باندې حسنه نیکي یضاعفها نو الله تعالی یې زیاتوي ځکه د الله سنت دا دی چې نیکي الله تعالی زیاتوي د هرې نیکۍ په بدل کې الله تعالی بنده ته 10 نیکۍ لیکي الى 700 ضعف د 200 چنده پورې الى اضعاف کثیرة د ډېرو زیاتو چندونو پورې څومره چې اخلاص زیات دی نو په هغه اندازې باندې الله تعالی د بنده لپاره نیکي زیاتوي ویؤتي من لدنه اجرا عظیما او ورکوي الله تعالی د خپل طرف نه اجرا عظیما لوی اجر یعنی الله تعالی خو ستا د نیکي هم زیاتوي درته د نیکۍ په بدل کې الله تعالی تا ته بدله درکوي او بیا الله د خپل د طرف نه د فضل په لحاظ باندې ستا د دې ثواب د عمل په نه اضافه الله تعالی تا ته اجر درکوي اجرا عظیما لوی اجر او کله چې عظیم ذات وایي چې اجرا عظیما دا به څونه لوی اجري چې څوک د هغه اندازه نشي لګولی عایشې رضی الله عنها د ممیزې ودانۍ لکه د انګورې ودانۍ چا ته ورکړه نو چا ورته وویل چې دې باندې څه کېږي نو عایشه رضی الله عنها وویل چې الله فرمایي فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یره که چا د ذرې په اندازې باندې نیک عمل وکړه هغه به ویني او په دې د انګور په دانه کې څومره ډېر ذرات موجود دي نو الله تعالی د انسان هیڅ عمل نه ضایع کوي د دې وجه نه انسان که لږ عمل هم وي هغه لږ عمل د انسان لږ نه ګڼي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تحقرن من المعروف شیئا هیڅ نیکي کمه مه ګڼه ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق اگر چې د خپل مسلمان ورور سره په ورین تندي مخامخ کېږي دا کمه مه ګڼه یو چاته یو ګلاس اوبه ورکول یو چاته رسې ډېر کم شی ورکول دا کم مه ګڼه حدیث کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو ښځه وه فاحشه ښځه وه یو سپی د څا په غاړه باندې ولیده چې د څا په غاړه باندې دغه خټې څټلې نو په دې سپي باندې رحم راغی خپله موزه یې راویستله او د خپل ټیکري پورې یې وتړله او د څا نه یې اوبه راویستې سپي ته یې اوبه ورکړې نو الله تعالی د دې دا عمل قبول کړه د همدغه عمل په وجه باندې الله تعالی وبخله نو د انسان هیڅ عمل الله نه ضایع کوي فکیف اذا جئنا من کل امة بشهید دلته اوس الله تعالی وعید ذکر کوي فکیف نو څرنګه به حالت د دې کافرانو او د دې منافقانو اذا جئنا من كل امة بشهید کله چې راولو د هر امت نه بشهید ګواه هر پیغمبر به خپل امت باندې شهادت کوي
چې الله تعالی ما ستا خبره دې خلکو ته رسولې وه. وجئنا بک علی هؤلاء شهیدا، او را بولو مونږ ته نبي صلی الله علیه وسلم علی هؤلاء په دې خلکو باندې، ستا په دې امتیانو باندې چې څوک نافرمانه دي، تکذیب کوونکي دي، تا به د دوی په مقابل کې مونږ راولو شهیدن ګواهي کوونکی. یومئذ څرنګه به د دوی حالت، یعنې ډېر او هیبتناک حالت به وي. یومئذ یود الذین کفروا، یومئذ په دغه ورځ باندې یود الذین کفروا ارمان به کوي هغه کسانان چې کفر یې کړی دی، وعصوا الرسول او نافرمانی کړې ده د رسول د الله تعالی، لو تسوا بهم الارض، ای کاش کې هواره شوي وای په دوی باندې دا ځمکه چې دوی بالکل د خاورو سره خاورې شوي وای. لکه سورة نبأ کې چې الله فرمایي ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، او کافر به دا خبره کوي چې ای کاش کې زه خاورې شوی وای. کله چې د قیامت هغه سختي ویني وای کاش کې زه خاورې وای، کاش کې د خاورو سره خاورې شوی وای. ولا یکتمون الله حدیثا، او نه به شي پټولی د الله تعالی نه هیڅ خبره. که دوی د الله تعالی نه خبره پټوي، د دوی اندامونه به په دوی باندې شهادت کوي.